Arada şey yapmışsın o bana. Arada şey yapmışsın o şey. Belki de şey yapmışsın o. Find gibi item. Bu. Da yapar ki use wild card sayı da use wild card ki de sıkar de kanı ki first kazıl at home pa dey ki quick pa khpal li gil kalu ki ya jumps ya brown ya far se ki lat home kanı first kazıl pa dey ki lat home lazy zoyan ki el bandi ma ta se find ka sayı da el bandi ha ho el zana find ko masal ki lazy find ko ma udal tor pa se question mark ko li kama sayı da چې ماته د ال راځي او یو نور څه نه راځي نو ماته نه فاین کوي نو که زه دلته ولیکم چې یوز وایل کارډ ورسره ولیکم او ال پسې دوه کوېسچن مارک ولیکم نو ماته به وایي ته خو دا لفظ چېرته نه یادوې صحیح ده ګوره هغه ال لیږي ماته څه دې صحیح ده دا وایل کارډ دوه کوېسچن مارک صحیح ده ښه اوس به مونږ څه کوو مونږ به کوو انزرټ صحیح ده انزرټ کې به لومبے پیج دے بیا ٹیبل دے بیا الیسٹریشن دے بیا ایڈ آن لومبے دے پکے کور پیج صحیح دا پینزر کے پینزر ٹیپ کے لومبے دے کور پیج کور پیج سے شے دے کور پیج کے تکلے او بک سولی کی کا نا یا یا چپٹر جوڑ کے آر سو کے تور تک کور پیج ورک ہے صحیح دا دا کور پیج بائی ڈیفالٹ راوست لائے چھے سمدہ دا ګوره فرض که زه دا یو یوز کوم دا کور پیج ما ته ډایرکټ یوز صحیح ده دا بل ور سره ځکه یوز شو چې دا یې بیک سایډ دی او دا یې فرنټ سایډ د بک نو دلته زه ټایټل ورکولی شم صحیح ده دلته زه ولیکم فرض که چې دا وګوره هر څنګه زه ټایټل ورکولی شم دلته بیا دې ځای کې چې دی فرض کړه دا وګوره په ډیفالټ زما د کمپیوټر یوزر نیم راواخیست صحیح ده دا دلته کمپنی اډریس کمپنی نیم کلیک وکړه نیم فرض کړه هر څه ورته صحیح ده کمپنی اډریس هر څنګه چې ته ورکړه صحیح ده دلته کولی شئ او کنټرول سیو باندې سیو کولی شئ اوس زه فرض کړه څه کوم زه دلته یو نه بل دغه چې دی هر یو زه ځان ته زما د خوښې کوم یو زه سلیکټ کوم نو دلته زه سلیکټ کولی شم دلته فرض که زه یو دا یو سلیکټ کوم چې په دې کې پکچر دی صحیح ده نو دلته زه ون بای ون هر شی ډاکومنټ ټایټل فرض که زه ورکوم بک صحیح دا زما د بک نوم شو دا فرض کړه یر شو صحیح ده دا شو فرض کړه دا عطر زما دغه نه یې پخپله راغستی زما د یوزر نیم د کمپیوټر نه ښه دغه شان کمپنی نیم دغه شان ډیټ هر څه په کې سیټ کولی شي اوس فرض کړه زه وایم چې دا دا یو چې دی که نه دا په دې کې زه اوس فرض کړه دا پکچر دی دې باندې ما ډبل کلیک کړ زه دا پکچر ډیلیټ کولی یم سمه صحیح ده ډیلیټ شو صحیح ده بل پکچر دلته انزرټ کولی شم دې ځای نه خیر هغه بیا انزرټ کې وروستو راځي چې پکچر دا سیزنه بیا وروستو وایي خو زه ټول فل ایډیټنګ دې کې کولی شم صحیح ده مطلب ما ته بای ډیفالټ آفیس سره کوي کور بک هم کور پیج هم راکوي صحیح ده دغه شان دلته مور پیج فرام آفیس ډاټ کام صحیح مور پیجز هم ته راخیستلی شې دا وګوره دا پیج تا درکوي دا درکوي کوم یو ته انټر کولی شې هغه تا ته درکوي خو چې ته کله مایکروسافټ اکاونټ ستا جوړ وي او انټرنیټ ته سره یې پوښتې نو تا ته بیا نور پیجونه درکوي آنلاین صحیح ده دلته بک عطر ورکړه ډیټ ورکړه کورس ټایټل ورکړه بس راولا پرنټ صحیح ده
دلته بل اپشن دی چې ریموو کرنٹ کور پیج، ریموو شو دغه بټن د دې لپاره به. او دلته بل اپشن دی سیو سلیکشن کور پیج ټو ګیلری. فرض که دا یو کور پیج ما راواویسته او دې کې ما څه وکړو، دې کې ما فرض که دې کې ما یو څه ډیزاین کړه، صحیح ده؟ فرض که دې ما ای بک په ځای ما ولیکو یو څه، ما ولیکل هر څه چې ما ولیکل، صحیح ده؟ فرض که دا زما د بک نیم دی، دا زما د بک هغه سب ټایټل دی، دا مې هم پکې ایډټ کړ. دلته مې دې کې ولیکل چې فرسټ چپټر، فرض که هر څه چې مې ولیکل، صحیح ده؟ فار اگزامپل، صحیح ده؟ دا مې ولیکل. دلته مې بس دا ما ځان ته دغه کړ. اوس دې کې ما ته دا اپشن راکوي په دغه کې دا ګیلری ته ایډ کیږي. څنګه ایډ کیږي؟ رایټ کلیک پې وکړم او دلته چېرته اپشن دی هغه ایډ ټو ګیلری دی، صحیح ده؟ دا ټول سیزونه چې دي ګیلری ته ایډ کیږي. خبرال صحیح ده چې کله ګیلری ته ایډ دا وګوره، دا سیو سلیکشن کور پیج ټو ګیلری دا وګوره ګیلری ته. زه اوس خپل نوم ګریویټي نوم ډایرکټ پر ډیفالټ راوست، دا وشو. اوس زه دلته خپل دغه لټومه نو به دا به دلته موجود وي، ګریویټي په نوم بدلته وي، صحیح نه؟ ګریویټي، صحیح ده. ښه، دا اوس بل څه شی دی بلینک پیج. څه مطلب بلینک پیج؟ دا مطلب فرض کا ما یو پیراګراف یا سم ټیکسټ واغستل او زه به دې ځای کې غواړم، دې ځای نه په کته، دې ځای نه په کته زه غواړم چې بلینک پیج ګوره. ماته څه راکړه؟ ماته دا پرېښودو د دې پسې ما ته بلینک پیج راکړه او د بلینک پیج پسې زما هغه نور ټیکسټ پروت دی، صحیح ده؟ فرض که شارټ کټ کې مونږ ته یو بلینک پیج په کار وي چې لیکلو، که نه مونږ بلینک پیج بای شارټ کټ د انزرټ ټیب نه داسې اخیستلی شو. اوس زه څه غواړم؟ زه غواړم بریک، پیج بریک. پیج بریک ما ته څه راکوي؟ پیج بریک ما ته دا راکوي چې زما دا پیج کې زه نور لیکل نه کوم، ما نیکسټ پیج ته زما ټیکسټ بوزه، صحیح ده؟ بلینک پیج په منځ کې مرا کوه، صرف دا باقی ټیکسټ دي د دینه په کته دا ما ته بل پیج ته بوزه. نو دغه شانې په بریک پیج باندې بل پیج ته دی، صحیح ده؟ دا د پیج درې اپشنو، کور پیج، بلینک پیج، بریک پیج، صحیح ده؟ کلیئر دي؟ ښه، اوس ټیبل ته راځو. ټیبل به مور سره وکړو، صحیح ده؟ کم دی، دومره ډېر نه دی. ټیبل کې بای ډیفالټ مونږ څومره روز غواړو څومره کالم غواړو، کومې چې هاریزنټل دي دې ته څه وایي روز وایي، کوم چې ورټیکل دي دا دې ته څه وایي کالمز وایي، صحیح ده؟ اوس ما ته فرض کړه ټیبل په کار دی د 10 روز او 10 کالمز، نو زه به داسې راځم ګوره. بره ماته 5 + 1 5 × 1 مطلب 5 columns 1 row ده، صحیح ده؟ اوس دا څو شو؟ 7 columns 10 columns او 8 rows، صحیح ده؟ بای ډیفالټ دا ماته دومره راکوي. اوس دا ما سره یو ټیبل څه شو؟ کریئټ شو. ټیبل کریئټ شو، فرض کړه ماته پکې اوس دا نه دي په کار، صحیح ده؟ ماته پکې دا نه دي په کار، نو زه به څه کوم؟ زه به بیک سپیس ووهم نو هم ختمیږي، او که زه دغه سلیکشن وکړم نو دلته ګوره هوم کې یا په ټیبل کې زه چې کله دا سلیکټ کړم دا یو دا ما سلیکټ کړ، صحیح ده؟ ګوره ما ته دلته څه راکوي؟ دا ما سلیکټ کړ، صحیح ده؟ دلته ما ته یو پاپ اپ کولاوېږي، ما ته وایي چې انزرټ ټیبل ڈیلیٹ ٹیبل. زه فرض کړه ڈیلیٹ کول غواړم دا ڈیلیٹ سیلز، ڈیلیٹ کالم، ڈیلیٹ روز، ڈیلیٹ
ټیبل. په ډیلیټ سیل باندې زه کلیک وکړم، دا چې ما سلیکټ کړی دي، ما ته یو بل آپشن راکړي، ما ته وایي شفټ شفټ سیل لیفټ، شفټ سیل اپ، ډیلیټ انټایر رو، ډیلیټ انټایر کالم. نو کالم چې زه کوم دا کالم ډیلیټ کول غواړم، نو دا کالم ما ډیلیټ کړ. او شارټ کټ یې څه شی دی چې ته دا سلیکټ کړي او بیک سپیس باندې کلیک وکړي، بیک سپیس بٹن باندې کلیک وکړي، نو دا څه شی خاتل. ها دلته په دې په مینس کې دلته ګوره، دلته اوس نور سپیس نشته، اوس زه غواړم چې دلته سیټ کړم نور. دلته ګوره بل روز دې ځان ایډ کولای شي، صحیح ده، بل روز، صحیح ده، بل روز سیټ کولای شي، صحیح ده. او دغه شان داسې سیټ کولای شم، صحیح ده، په دې کې زه ډیټا پټ کولای شم، هر څه کولای شم. فرض کړه ما دلته ولیکل یو څه، بیا ټیب وهم نو بلې خانې ته ځي، صحیح ده، بیا ټیب وهم بلې خانې ته ځي نه. دا خو ټیبل موږ دې ځای نه ډرا کولای شو، صحیح ده، سمپل. اوس موږ څه کوو، بل آپشن کې بل آپشن دی موږ سره انزرٹ ٹیبل، صحیح ده، دغه طریقہ باندې خو پوه شو. انزرٹ ٹیبل اوس څنګه دی، انزرٹ ٹیبل کې تا ته وایي چې څومره روګانې غواړي، څومره کالمز غواړي، هغه څه کړه، هغه کلیک کړه، تا ته به هغومره رو موږ درکړو. فرض که زه غواړم 20 کالمز او فرض کا زه غواړم 90 روز، صحیح ده، زه ګورم دومره ماته راکړه، صحیح ده، څومره روز څومره کالم زه غواړم هغومره ماته د څه نه راغله، په انزرٹ ټیپ کې د انزرٹ ټیبل نه، صحیح ده، څومره زه غواړم هغومره ماته راکوي. اوس ګوره فرض که زه غواړم چې ماته راکا 15 کالمز او په هغه کې ماته راکا 13 روز، صحیح ده، دا خو ماته راکړه. اوس دلته یو بل آپشن دی انزرٹ کې، انزرٹ ٹیبل چې کله ته دلته ورکړې رو کالمز ته ډیفاین کړ، تا ته وایي فکس کالمز ود ود سر اټو فلحال دلته سلیکټ دی، صحیح ده، اټو او دا 1.3 او دا 2 دا چې دا څه شی دي، دا انچ دي، ښه، په دې کې د یو یو کالم دومره انچز برابر، صحیح ده. اوس فرض که زه غواړم چې زما یو کالم د څومره برابر وي، 2.7 انچز برابر وي، او 5 کالمز ما ته راکړه 2 روز راکړه، ګورئ نه، یو کالم د دومره دومره دغه برابر دی، صحیح ده. دا زه د ځای نه څنګه سلیکټ کولی شم، انزرٹ ٹیبل کې اٹو بائی ڈیفالٹ، اٹو مطلب دا چې اٹومیٹک سمرا بائی ڈیفالٹ دا والا سائز دا، اٹو فٹ ٹو کنٹینٹ، اٹو فٹ ٹو کنٹینٹ سے مطلب دے فرض کما یو ٹیبل واز دا 5 کالمز او دا 2 روز، اٹو فٹ ٹو کنٹینٹ مطلب دا دے کہ فدی کے زلی کما نیم، نو دا بد نیم سارا فٹ کی، صحیح دا، ٹیب باندے بل دا تلاڑم کالم تلاڑم دلتا زولی کما فرض کا ایڈریس آف کلائنٹ، گورا کنٹینٹ وائی لکھل ہوتا دے سرا سے شے فٹ کی گی برابر ہی، فرض کا زو لکھما کنٹیکٹ، گورا کنٹیکٹ سرا فٹ، زو لکھما ایڈریس، ایڈریس سرا فٹ، لکھما فون، فون سارا فکس کی، سمرا کنٹینٹ ہے عمر بستا کالم اور سارا جان فکس کی ایڈجسٹ کی، سمجھا. بل سا آپشن دے انزرٹ ٹیبل کی، بل آپشن دا دے چھ اٹو فٹ ٹو ونڈوز، دا ونڈوز سے دا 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 د
پیج چې کوم دی دی سره ځان اټو فټ کین دومره دی دی کې کنټینټ راځي نو ځان ځان سره فټ کړم. بل یو آپشن څه شی دی؟ ریمبر ڈائمینشنز فار نیو ٹیبلس. کله زه غواړم چې ما ته یو ټیبل په کار دی د 10 روز او د 10 کالم فار ایگزامپل. ما ته یو ټیبل چې زما کار په 10 روز 10 کالم ټیبل کې کیږي صحیح ده، او زما ته هر وخت دې ضرورت پېښ کیږي نو دا به زه آن کړم صحیح ده، او دا به زه اوکے کړم. نو زه چې هر کله انزر ټیبل ته راځم او زه ټیبل اخلم نو ما ته به څومره ټیبل راکوي؟ ما ته به د 10 روز او د 10 کالم ټیبل راکوي. ولې؟ چې ما ځان ته ډیفاین کړی دی. ګوره، 10 روز 10 کالم ما ځان ته ډیفاین کړی دی صحیح ده. کلیئر دی ځای پورې؟ ډرا ټیبل. ډرا ټیبل دا دی تا ته یو دغه شان یو قلم غوندې پین درکړي، داسې څومره ټیبل ته غواړې څومره ټیبل ځان ته ډرا کړه، څومره ټیبل ما ته پکار دی. په دې کې ما ته څنګه چې موږ په پنسل باندې ډرا کړو ځان ته ټیبل ډرا کړو، فرض کړه سیریل نمبر دپاره ما ته دومره خانه پکار ده، د نیم دپاره ما ته دومره پکار ده، او فرض کړه د فادر نیم دپاره دومره پکار ده، او د مارکس دپاره دومره ده، او بیا چې د ګریډ دپاره دومره ده، او د پرسنټیج دپاره دومره ده. نو دغه شان دلته لیکل پکې وکړه، او دغه شان د یو یو نیم دپاره سڑے پینسل جگہ باندھی ٹیبل رکھے اور بس دل تو کا سیریل نمبر دل تو کا نیم ٹھیک دل تو کا فادر نیم اور دغه شان ورگا کلیئر. ڈرا ٹیبل کلیئر. کنورٹ ٹیکسٹ ٹو ٹیبل دے سے مطلب ہے، کنورٹ ٹیکسٹ ٹو ٹیبل مطلب دا ہے کہ فرض کا ضو لکھما نیم صحیح ہے، اور ٹیب فادر نیم فادر نیم اس شہر فادر نیم پہ سفر اس کا ایڈریس صحیح تھا، اور دیکھ اسے ڈیٹ آف بٹ کما احمد اور دیا فرض کا محمد فادر نیم ایڈریس صحیح تھا، اور داشان بل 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 نو دا ټول زه سلیکټ کما. ګوره هغه ټیم کې ما سره دې آپشن کار نه کاوه، کنورټ ټیکسټ ټیبل آپشن ما سره څه کاوه کار نه کاوه، اوس آن دی اوس زه کنورټ کما. ګوره ما ټیب استعمال کړی و ډایرکټ دلته راوسته چې ټیب استعمال شوی دی په دې ټیکسټ کې، او دا دې کنورټ شي ټیبل ته، او ټیبل دې څومره ای د کالمز 3 کالمز دی، 1 کالم 2 کالم اینڈ 3 کالم دی، او د 2 روز دی ځکه فی الحال پہ کہ 2 دی صحیح دا. نو دا زا اوکے کما نو ڈائریکٹ ٹیبل تا کنورٹ صحیح دا، زما ٹیکسٹ یا زما ڈیٹا ٹیبل تا کنورٹ صحیح دا. وس زا سکو ما زا فرس کو زا دغا راولا ما ٹیکسٹ گورا بای ڈیفالٹ کے دلتا سدی دا یو کار نا کئی، نو چی کلا منگ سرا ڈیٹا یا اگر ڈیٹا منگ سیلیکٹ کی بیا کنورٹ کو نو کار نا کئی. اوس زه فرض کړه دغه راواخلم دغه ډیټا، دغه ډیټا زه اوس د ټیپ په کې نه یوز کوم، زه په کې څه یوز کوم؟ زه په کې کام اوز یوز کوم صحیح ده، کام دغه شان د دې په منځ کې کام اوز یوز کوم، دغه شان د دې په منځ کې هم کام اوز یوز کوم، او دا زه ټول سلیکټ کوم، او دا زه دلته راځم کنورټ ټو ټیبل ته، کنورټ ټو ټیبل نو دلته ډایرکټ کام اوز سلیکټډ یعنی او اوکے باندې دا څه د کنورټ شو ټیبل ته صحیح ده. ها بل څه آپشن دی، اکسل سپریډ شیټ صحیح
دلته کل د محاسبه لپاره د کلکولیشن لپاره استعمالیږي د آرټیکل دغه ول چې کله د کلکولیشن نو اکسل سپریډشیټ چې کله دغه ته جوړې او ته باندې کلیک وکړې نو تاسو څه کوله وکړه تاسو اکسل سپریډشیټ کله وکړه لږه فرق چې تاسو د ورلد ډاکومنټ کې بند نه د محاسبې لپاره څه په کار دي یو دغه په کار دی دا اکسل شیټ په کار دی نو هغه اکسل شیټ ته په کې پوښتنه هغه هم ته ورکه نه نه ټیبل کې بل ډیفال موږ ته فرض کوو یو قسم ټیبل په کار دی او هغه ټیبل موږ سره ډیزاین کول ګران کار دی لکه فرض کوو دا وګوره ډسمبر د ډسمبر د میاشتې ځانګړی ده که نه نو زه فرض کوو لومړی راځم او ډسمبر لیکم او بیا دلته فرسته ټیبل اخلم او دا باډر ټیبل دی که نه بیا زه بیا څه دي
دغه دا ټول ټیبل دی صحیح ده خو د زه بارډر نه شته ګوره که دسې کې مونږ دلته بارډر ملاوي صحیح ده خو دته وداؤټ بارډر سلنډر ټایپ کړی دا دا ټیبل یې ډیزاین کړی و بیا پکې ایم ټي دا ټول کالم اخیستي وي بیا پکې ډیز اچولي وي بیا پکې ډاون والا بارډر ورکړی وي نو ګران کار دی کنه نو زه دې ویم په اسانه سره زه مې ځای ته راشم او ټیبل کې ټیبل مدې وینا ریډي میډ ټیبل چې دی هغه څنګه ټول اسنه دا یو راځي چې ټیبل چې دی هغه ټول چې دی چې دا یو څه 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 یا نیو ورته واخلم څنګه دی دا دې په کومه دې مې په دا د دې څخه مخکته مې ته وویل چې نو دې مې لیکم دا څه دې دې ها دا راځم ټول دې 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 ټول ها مداخله کې څه څه ولرې مونږه نو موږ نه ټول خپل ډاکومنټس انځر کولای شو نو یو له خپل څه څه سیستم دا ټول مطلب دا دی دا ټول پات او د هوم د انوستینګ د سټیټل انټیګر د بلې څخه راځي دا څه دی